یو درې شعرونه دي ارشاد دا د ننګ و نام خبره به کوي دا د نام دا د ننګ و نام خبره به کوي د سپېڅلي کام خبره به کوي ډېر دا د ننګ و نام خبره به کوي د سپېڅلي کام خبره به کوي او د خنجر د لام خبره نوره بس کړئ د خنجر د لام خبره نوره بس کړئ او د لیمو لام خبره به کوي واه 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 ډېر خلې درته بیا وې ډېر خلې د خنجر د لام خبره نور بس کړی د لیمو د لام خبره به کوو واخیر شیر د چترڅو په مونږ کې مینوي چراغ چترڅو په مونږ کې مینوي چراغ او د ګل روح ګل فام خبره به کوو واه واه چترڅو په مونږ کې مینوي چراغ د ګل روح ګل فام خبره به کوو واه